السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو مجھے زری بیا تے موزیګار ټیم دے منځو شو شو ای منځنا باد راو ته مجھے غرتا وګره کی چکم دے چنی نه پوس سار چکم دے اغه بنه مجھے نوستیو خو زبردست هوا لاگی لون دی کری کی خو گرمی دا خو غره پسار باندې ماشاءالله ډیر زبردست هوا لاگی موسم ماشاءالله ډیر زبردست ہے او دوی کلی نظوری دی وګره ملګرو ونن راغلی یو د پوس چنی په سار باندې نوست یو او مو سره په دې ټیم باندې نصیر کوری سیب نوسته او مو سره بل ملګری چې کوم دین وسیم بای دی او وسیم بای وو دی اولی سره سره خبرې وکړي نن راغلی یو د خلکو ډیر په پرمویش باندې شیرا کنه ګورګورشتا یا نشتا نو ملګرو ګورګوري چې کوم دین نو دغه به دوست مو جو شیو په لایو باندې به ته شیو خو هغه نه مخ کی چې وسیم خپل خیالات او اظهار وکړي د ګورګورو په اولی سره ګورګوري شتا ده خو ګورګوري سری دی په کې ټیم شتا لږ باندې کنه تقریبا 15-20 دین بو زم چې کنه خپل هغه سره ایم چې کنه خلی بو بالکل خو کچا فریش وی ډیر زبردست هغه بو توري شي بوټي ماشاءالله ټول ډاک دی ریډي شي او بس لکه تکي سری دی ډیر کنه او نو موږ دوی نه چکار راو ول موږ چې ور جو اذا خلو نه چې څنګه چاله بالکل خالګي چې کنه ګورګوري شتا نشته شتا نشته جنندا او چې موږ الحمدلله خو تقریبا 15-20 دین واخلی بالکل هی موږ مسافرونه چې کوم په بار دی هغه به موږ سره وویني چې کنه ګورګوري سری دی ستاره خو سری دی یا په کې ابتلا سری دی ستاره ان شاء الله تعالی ابتلا سری دی بعد به ګورګوري به توري جی بالکل دا ټیم کې موږ سره کوری چې په لته کې په سکرین باندې نوسته کوری چې په خپل خیالات او اظهار وکړي موږ ملګرو ته علیکم د مورونو ته ټول مسافرو ته د زړه دې کومې نه سلام وعلیکم السلام صاحب نه حرام نه بعد دا چې موږ مزګار مونږ الحمدلله په جامع سره وکړو الحمدلله الله دې په خپل دار کې قبول او منظور کړي امين او بعد دې مرګرو وي چې ربا داسې پوه چې کار لګو دې ګورګورو طرف ته ګورګوري باسي چې کوچې توري دې کښنې دې کنه نو موږ غواړو کو تاسو شنې دې او څه داسې غاونې دې نیم پوښتنه وندې موږ خو نه خپل برخه وکړه دې درې دونه مخلي ته وچه سری وي خو لکه پهلې میواله نو موږ او خړه خو لکه توره نه وه خوږه نه وه خو بس هر حال موږ ته نه خپل هغه چې کوم دی نو نشټیم پکې لاګي ان شاء الله هفته لاس ورځې پکې شته اوس پوره شو ملګرو د ګورګورو ته پوره شو دو به هم درته وشي پوه شوې ملګرو وګورې ټولې سری دي شته دی نه چې کنې نه شته دی خو لکه دا ده چې سری دي ټولې وګورې ملګرو ښه بوټي ډاک دي خو لکه دا ده چې سری دي دا وګوره ملګرو سری دی خو ډیر زبردست دا ګورګوره ډاکه ده خو سرا ده الله بس که قسمت مو پکې وي ان شاء الله نو لا ته لاس ورځې بعد چې کوم دي نو دا به توري شي او بیا دې خیر سره خوراک ته به جوړې شي دا وګوره بوټي ښه ډاک دي خو لکه دا ده چې سری دي ټول بوټي هم دقه سي دي دا وګوره ملګرو ټولې سری ډیره مهرباني ده نه دا ټول ویو به ته شي خو موږ وته اول د ګورګورې وشي دا وګوره ملګرو دا ګورګوره پکې یوه توره ده دا به وګوره ملګرو دا ګورګوره پکې یوه توره ده او نورې بکایې چې کوم دي نو سری دي ما دا به ته نه موږ ووایو ګورګورې ماشاءالله شي ډاکی دي خو لکه دا ده چې سری دي او دې طرف ته پکې سو دې طرف ته پکې سو چې شوي هم دي ټلیفون پکې ملګرو رالو خو بس ډسکنیکټ مو کو هغه سره مو په بات کې بیا خبرې وکړو عادي مو یو ملګری دی وګوره ملګرو کلی نظارا وګوره ښه زبردست نظارا ده او بس کلی نه موږ نن پوسټ راختلی یو نیمو یو ټول ملګرو وی چې کنه را دې په لغه غرت په لغه چکار وای نو دې طرف ته راول وعلیکم السلام وقار ولکه وسیمه او کوری سیب وقار ته سپیشل دوا سلام کوي دوړو تا ایتو ایتو وقار سلام نیخ پنی غادي وسیمه کوری سیب ته ورورې شیدو هغه طرف نه ته هم دوا سلام
نن په دې نوی طرف ته راغلی کنه اکثر موږ دې ټیم کې په باندې کیو خو نن دې وی چې کنیرا سوپر پوسو تولو دا وسرو ولا تولو دا ده ها وګوره ملګرو کلی نظر او وګوره خارم ماشاءالله خوشکه چته ویله بیماره کا څه نو چې ته وې ته خو نه وې کنه اسی کله زنه ما که ته نه وې هغه شو بازار صحیح شو ځه نو ځکه کې مجته حالا که آقای وسیم وکاری چکنی مزاری ویلی دی ماسک چواله کوریس پسی خندو کهی گوی نی نو دا ماسک چی لری که کنه گورا وکارو ویا خندو نکو کوریس پسی گورا آجزی انسانو نیم جوید اقبال دیتم که مصر موجود ده سلام کهی والیکم السلام کمران خټک نصیر کوری سپتا پوښې دوا سلام کوي جزاک الله الله دې خوشاله کا چار سوګي دوسیا شپیګا څنګه چاله ماشاءالله خیر دی وی په دې ټیم کې موږ سر ډیر ملګری په لاین باندې دي زید حسین زبردست محمد افتاب سلامونه او مزید یو کې صاحب تا څنګه چاله خې ټیګي طبیعت ته خره مړه دې ټیم کې موږ سره اسی پم په لاین رولو اسیبا ټلیفون دی وګړو خو دا دی هغه نه بعد د ټلیفون دروامه اسیب څوک سره موږ مغه سره ګلاب د زوی اسیب ته ډیر ډیر سلامونه سلام وسیم بھائی اسیب ته ډیر ډیر سلامونه څنګه یې نیکمال مظلوم درای مشر په واچنګ باندې دا السلام علیکم ډیر ډیر سلامونه امید کوم چې شبو وي دا ګورګوري شتاله خدای نه ټولی سری دی یعنی ماشاءالله ګورګوري شی ډاکی دی او چې کوم دي ټولی سری شي سری دی لکه اپتا لاس رسې په کښتاره که خیر وي ان شاء الله تعالی کچا پکې نصیب وي یي موږ ټولو نصیب پکې وینو اپتا لاس رسې ان شاء الله به دو نه وي میوه دره لاګی دی دا سب جانا یي سب جانا دی ما وره هغه ګورګوریم د قصې یو شه ده کني ګرځولې مو په خو لکه دا چې ټولی سری دی او دونن موږ دي خپل چنی خوړن چې کوم په سر دی غی ته راختلی یو دایني مو جنن دیپل راختلی یو دغه لون دی چنی خوړ دی او خلک لون دی مناستی نن مو جدي نیوی زی ته راختلی دی ټول ملګری وی چې کنه زه پوسټ پلو بچکارو وایو نو دې طرف ته راغلی یو ماشاءالله موسم هم ښه زبردست دی بیا ګرمي وي خو لکه د مازدیګار ټایم کې چې کوم دی نو موسم لغونی ښه شي نو ټولې ګورګورې دي ملګرو خو لکه داری چې سری دي یا پکې ټایم شته لا ستر دي دغه چنا ده بیا پسې هغه چې کوم دی موږ کمر سر کورونه دي هغه مخامخ باڼه کورونه دي دغه هم کمر سر کورونه دي دو چراټ کار دے ہاں گوری سی وہ نور اے گورا ملگرو شی گاٹے گورگوری دی خسری دی ہاں د بیمورې پاک لو سره یو شغونی میسج ورک چې دو بیمورې چې کوم ده دو غاپ ما غنی دو حقیقت ته او دو سیریس وخلې نوم را بوی چې مچ تب په شکل کې رانه تلی دا تب دا دغه شه ده تب ما رودانه
بس الله دې خپل رحم وکړي، الله پر رحم وکړي، په عقل ډیره ګرانه ده. آمین. بس الله دې خپل قدرتونو خاتمه کړي، الله پاک هیڅ ګران نه دي. بالکل. دا وخت مونږ او داس کوي ذکر اسکار جوړ کوي بچاو به مونږ وی کنه غره خیر مونږ نشته دی او وګوره ټول کله بیمار بیمار دی خو یی سګنی با زغ کا وای دا غافه دی وای ما دی ما پینځه برګری دی ټول بیمار درې پینځه ور دی بس کوری سے وګوره وتم دی پلر مارو سا تاسو څنګه کنه مینو ویجه مشه دی پون مړه دی تا کو نو خو ولا خراب ته وې سګ بیماران دی لاله روح کی پوش می خدا سے نیو خو لکه ان چې احتیاط خوته ګلمر جان دا ټو ټلیفون راووله خو په دې لایو ویډیو بعد زه ته ټلیفون دروامه دا ځکه مې بیزی کو دغه ته دا وته ونی سکی ډیر خستا شونه چاله دی ورکی تو غچرات مخمخ غار دې ټولی پیجنې لکه کوم کوي ولا چې کوم دی هغه پیجنې دغه مې بل ملګری مرو خو ته سنا داغه دې روان دی سجید ټول ته سلامونه کوي سجید علی شاه سره وعلیکم السلام الله تعالی دې اوه ګنا بس موږ ستار ته راغلې دی کو او ترونه دا وګاره ورونه دا وګي ستونه کوم کرونه مانی یې رامړه امن دے مشرا دی ٹیم کی پواچنگ مانے دے افتخار دے مشرا پواچنگ مانے دے درات سلامونا کو دوڑ دے دگوان تا امید کوم چ شب ہوئے اللہ مو روح صحت لرا او اللہ مو شکا او بس تو مشتا دا او کہ مجھ بتا سی دا او کو بس مو دیگر ٹیم دے دار او ختو ملگر وی چ کنے گور گور حالات پوس دا کو گور گور اشتا دے دا او چ کوم دے نو سری دیا دین دې نه مخکې مې ته وشي لی اوس په تاسو ته بیا وشي دینې ورګورې شي ډېرې دي خو لکه سری دي اته لاس ریځې پکې شته نو ان شاء الله تعالی که نصیب مو پکې وي او مارک بیړه ونه که مارک پری شو ان شاء الله تعالی چې کوم دی نو بس اته ریځې باد بو دو تورې شي بیا نگر مجھ سر سنا برائی راس رو رسی تو سنی تو مجھ تا دیجیے تو لو ہر کلے وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کوم چې دو ویډیو به تاسو خوښ شوی وي ان شاء الله تعالی چې بیا لا ستر زی بعد ګورګوري تور شي نو بیا به بیا چا کار راو وي تاسو ټول به وشي یو نو دوی غره نظر دي دغه مخامخ چرټ غار دی دولان دی سر چې کوم دی کوټلی کلان غار دی او موږ دې طرف ته راختلې یو او چنی نه پوسټ سار باندې دینې موږ ملګری راو رسیدو بس یې وسیم به اجازهت پته نه ولې ملګرو نه سلام کوه لا موږ سره بوت سوده امين سلامونه ډېر ډېر وعليكم السلام نور سوي الله په خیر پرشته وګرځي الله امين مورې خاطر کې په امين ولې ایلون دې الله دې خیر وکړي ودر ایلون دې یا نو نه ترې ولو سو پوری یو دونه مرو دونه باندې کول بس ماشاءالله ها کوری سیو ملګرو نه اجازهت بوله زه بس والله مسمره ان شاء الله که بیا ژوند می کنه ان شاء الله بیا وته سموش غاب بیا بیا بده کور ګورګور موسم کې ان شاء الله ګورګور موسم کې واغې نه کې دې مخ کې روشو زکه صبر خیر داسې بروسی او بعضې ټیم کې موږ بیا روشو کو خپکې نه نو موږ بیا بار بار روشو کنه مو یې توسه دې پوره شو کوم دې تر خاطر دې توسه ګر توسه کنه سنه ته سینه غوړې کې بیا بندو ما سلام کو چې سو کې ګوري وعلیکم السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.